बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम ग्रानो कतुन को मातवाई परीशे खान तासो गोरे पखैर पख्तूनख्वा पहम पश्तोवन मंद आज यूजुअल ना सिर्फ परीशे बल्कि मुझे पूरा टीम तासो पखिदमत के सहर सहर वक्ती वक्ती हाजिर यू आई नो उन बता सोच दसम दिन जान चीता तो जोड़ा करे था लेपर्ड जोड़ा करे था सॉरी बट कलर खरा तफा लगी दिले दैट्स व्हाई मा वागे सारे मवाला यार लखोबा चेंज लगम खाना खैर एनी हाउ ग्रानो कतुन को उम्मीद दरम चता स्टोल बखयो तभी तूने मिजाज ने बखई दा मरई बीमारी दा टुखी दा चेस्ट इन्फेक्शन एलर्जीज न बा खुदे पक साथ लियो खैर एनी हाउ ग्रानो कतुन को दा सीजन वक्त टाइम तक खत्मीजी चकला सही तबाई वाल बरानू न होशिया और चकला बरानू न नहीं नो डेफिनेटली दा मसले नशी हल की दे अदरवाइज ग्रानो कतुन को चकम लेटेस्ट अपडेट्स थी जता सुना अगा दोस्त नजर को अपडेट कवाना वाला रीजंस दा दी छे आ कवाना डी तो जरूरी दी हमेशा खबर कौन से मतलब खपल प्रोग्राम की यूथ दावत सर को स्पेशली से जिन को दावत सर कौन अगर आशी खपल टैलेंट खई आसुन स्ट्रगल कई सोरा मेहनत कई सोना लग्या खपल जवंत के खपल जिंदगी जम चे दा सिकी खपल कोर वाला खबर अरवी खपल माशुमानम संभाले खामंदम संभाले बावजूद जॉब हम कई ऑफिस की हम दुनिया तमाशे लांजे सहवी दुनिया कंपटीशन सहवी दुनिया यू नो मुझे ऑफिस लाइफ की असदा सीजन रवान इंसान चकम दा प्रेशर इंसान मंडी जात को बिया मा गरीबाने लग गई और ग्रानो कतन को खुच कला दा डोमेस्टिक वायलेंस खबर राशि नो वायलेंस चकम दी ढेर जात अकसाम दी मस्त योरा वलम दा तास्तो डिफाइन करी वची वर्बल हम वायलेंस की देशी साइकोलॉजिकल हम की देसी फिजिकल हम की देसी मेंटल हम की देशी ग्रानो कतन को चकम दा वायलेंस तद दे वर्ल्ड जात अकसाम दी ककोर के 24 घंटे यो कस्ता तो कंजली कई बदतमीजी कई दर सरा ज्यादती कई दर सरा नो इट मींस चेगा वर्बली तासो 24 घंटे टॉर्चर कई पिंच कई हर वक्त तासो यो न ताना बदर की यो नवे बहतान बतन माने व लग गई वो कंजले बदर तकैला बगो शाउट तर मंद कई नुदाराजी वर्बल के बल साइकोलॉजिकल छ हर 24 घंटे तासो तंगई छ दास दिकड़ी दी अच्छा दास दिकड़ी वा आजड़े खबरिया माइंड गेम्स और यू नो टेंशन चकोर के इंसान कमज़ोर है ना नो डेफिनेटली बाहर हम इंसान आगा से खतरे के सरा न से परफॉर्म कवले आया का लूर दा आया का खजदा आया का मोर दा ग्रानो का तुनको इंसान ना सिर्फ खजो खबर न को सड़ो खबरम को का सड़ो सरम जाति की जीन केस कोर न खजे वताने माने बहुतानु न पर लगी हर वक्त वरता किसे कहे तो खुदाए ता खुदा न तो उकड़ तो उकड़ा खुदा न से पूरा कवले तो खुदा न शक्ल द नबिया दगा से सड़े हम चकम दा सोसाइटी के पैव मकाम मानदे हम नसी कामयाबी दे नो कोशिश कवे का शर्ज दे का सड़ी बराए मेहरबानी दा हर किस्म वायलेंस ना परहेज के जका रिलेशन का कमी हुई आया का खजे मेड़ वाली आया का खोर रूर वाली आया का प्लार लूर वाली आया का मोर जोई वाली पकार से डेर मीने मोहब्बत और एहतराम वाली ग्रानो कतन को ददे लिंक कवाना में जका जरूर छिनन से बाई वा चकम दा न्यूज़ एंकर दा बल्कि करंट शोज हम कई ARY वाल चिकम दा इशवाक सती नमीजी ग्रानो कतन को एयर मतलब ARY माने हर चैनल माने हकार कई और खल को चिकम दा इंसानियत वाल दर समर कई खो आई एम सॉरी टू से जका चीज डोमेस्टिक वायलेंस कला हमने सपोर्ट कोमा और अगी द खज चिकम हाल खड़ा हुआ खपल मोर प्ला करतले व खफा उदय पसे वरगले दा और बिया आल्तना चकवले दा यो माशूम सरे रावले दा और बिया 10 वखले दा चे अगे प्रॉपर लासुना नीलो नील शुंडे नील स्तरगे नील और ब्या सिर्फ वखले ने दा अगर टाइम थे धमकी वर्कर चेम आज तो मैं कत्ल कर दूंगा आज तुम्हारा मैं ये अंजाम करूंगा आज तुम्हारे साथ ये करूंगा नो ब्या शडे ओ खला पे में मतलब प्रॉपर ही दा सकट से जख्मी एकड़ा नो ब्या चोगल चे अगर हालत के कमरे के बंद कर माशूम थे वो चकवले दाय चकम स्टेटमेंट दाय अगे खजे वालदा प्रॉपर पिक्चर समेत अगे पर सोशल मीडिया में दा टोल डिटेल्स वर्कड़ी दी चे बे गरीब ओ खला वेट कवला जलीला कड़ा और अगे न पास चकम दा रूम चे बंद करा मतलब न खुराक न उब न सस्काक न सब मेडिसिन्स तकरीबन चलो पिंजो वरजो पूरे आगा गरीबा बंद हुआ अगे न पास चरता आगा दे के चरता यो कस हुआ के नाम अगे न मेंशन करे न्यूज़ के चे अगे बाहर राउबा सलम मा बंदे तरसु खड़ले जे बाहर राउबा सलम और भाई इवन के वो कस मोर हम आलता वलाड़ व चटम तक ममा मनी दा वायलेंस कवले नो आई एम सॉरी टू से दा ये खज मंदूर जुल्म की जबल खज वर तगूरी रुदा हम द ढेर अफसोस खबर है कम से कम तो मोर ये यार तो कोई माने का
ټیک ته هغې به چېرته ګناه کړي یا به غلطي ونه شوي څه به ونه شوي خو دا چې کوم تاسو وال ټکول غیر انساني سلوک ورسره کوو نو دا خو زه کله هم نه ټولریټ کوم زه نه خپل ځان پاره بلکې نه چا بل پاره بل کانو کتونکو بیا چې غریبه تښتېدلې ده تلې د خپل کور ته نو هغې نه پس چې کوم د هغه تلې ده په پولیس سټیشن ته تاسو ظالمانو ما ته وایو نو چې دا سیسټم چې کوم د ما ول ټیک نه ده ښه anyhow بیا هغه تللی د پولیس سټیشن ته هلته چې کوم د پخ سړي باندې چې کوم هغې خاوند د رشتې چې هغه باندې مختلف چې کوم د دې دفات ولګول مډر ټو اټیمپټ یعنې مړول یې اټیمپټ ته بیا وژې تژې بیا هغه ظلم تشدد وایلنس کنځلې هغې نه پس چې کوم ظلم روان ده اوس په سوشل میډیا باندې یو طوفان روان ده چې دا کار ولې کړی ده ایون کې ARY چې کوم دا ټیم هم ویلي دی هغه حوالې سره چې نو ټالرنس که نه زیرو ټالرنس که دا داسې حرکت شوی ده نو ډیفینټلی موږ دا شی نشو برداشت کولی نو ګرانو کتونکو ډومیسټک وایلنس کسی بھی صورت جائز نہیں ہے آیا کاغه زه وایم چې پلار خپل زوی ټکوي وښي خامخا بغیر کسی وجه که خپله لور ټکوي وښي خاوند که خپله ښځه وکوي ټکوي نو دا ټول چې کوم نه دا ډېره غلط طریقه ده زه دا څیزونه نه سپورټ کوم زه وایم چې انسان ته پکار ده لږ انسانیت سره لږ طریقې سره لږ تهذیب سره هر سره پیش شي او هر چا عزت او قدر وکړي اینی هاو ګرانو کتونکو دا سلسله خو اوس روانې په سوشل میډیا باندې اوس په بلیم گیم روانې اوس په خاوند چې بل وایي او چې کوم دا ښځه به چې بله وایي خو دا هم هغې ښځې ویلي چې پولیس ول هم د دې سره هغسې کوپریټ نه کوي سپورټ نه ورسره کوي د تھنګز چې هغې ول خاوند میډیا نه تعلق ساتي او زه یو عامه کسه یم عامه جنۍ یم هغه چې کوم خاوند هغه وایي چې هغې ډېر زیات انفلوئنس دی هغه تعلقات هم ډېر زیات دي پاور یې مخکې زیات دی نو ډیفینټلي هغه وایي چې پولیس هم ما کیس هغسې سیریس نه اخلي خو په سوشل میډیا باندې دا خبره چې وایرس له نو ډیفینټ دی چې به اوس های اتھارټیز دي چې به نور هم دنیا انوالو شي او چې کوم ریل سټوري ده یا چې کوم دا شوي دي په دې باندې به نور هم تاسو مخې ته به څیزونه راځي ګرانو کتونکو ورځي به زکي پر ځکه چې نن زکي نن ما فیورټ ریسیپي جوړوي هغه ریسیپي څه شی ده زکي نن جوړوي ما خیال چې املی والا بنډۍ نو آیا پته ته کچھ زکي نسه جوړوي نو ګرانو کتونکو ورځم زکي پله السلام علیکم ګډ مارننګ زکي څنګه طبیعتونه مزاجونه دي ښه دي بالکل پریشه ماشاءالله زړه ډېر ښه الحمدلله پرونه ډېر زیات بهتر یم ما دوه درز مزه بیمارین ډېر ښه یم نن ماشاءالله تاسو مخامخ یم زما کوشش یې روزانه تاسو باندې نوې نوې ریسپانډ ریډیوز کوم نن پخې پخون او بل زما کوشش هم پخلې کې کم ز پخلې کوم ډیفرنٹ سټایل کې جوړ کوم نیو سټایل کې خیر نه هاو نن تاسو واقع ډېر ښه کپڑے چولې زما د تاسو کوم دا برکه مده د اپر د کار ډېر ښه دی چیتا کلر غونډه کنه ډېر ښه خارو بل هر سال ډېر ښه ډېر ښه دی او بل خبرو کو پریشه بل پریشه خبرو کو ماشاءالله زما کوشش تاسو ماته زکی ماته کله خدای څخه حدیث پخلې کوا ما بل لغونه فاخر خوش کنه ځکه من تاسو سپیشل فیورټ هغه املی والا بنډې په کوم شمه پخلې کې تhank you so much زکی یار املی والا بنډۍ ما ته ډېره ښه لګي خو دا بنډۍ ته لکه کوم ډېر پیدا کړل نن سبا خو نشته زه خو داسې پسې ګرځم خو زه خو یې نه میندوم बिल्कुल परिशे जी बिल्कुल दे टाइम पंजाब सीजन आप के पीके सीजन बेंडे की न मिलावेगी दा बेसिकली वो दे टाइम दा सर्दियों के साथ सीजन ऑफ शी सिंध तरफ ना बेंडे राजी और सिंध सीजन के बेंडे दे टाइम स्टार्ट चेक है ना अलता वेदर कम टेम्परेचर लगन चेंज शी डिफरेंट चेंज अलता टोटली डिफरेंट वेदर बने दा तैयारी की बल दे टाइम का बेंडे कम राजी मिला पंजाब कम मिलावेगा स्पेशली सिंध राजी बोले मजा कम कल पखले को तपोस को डाला नन موږ سیزن کې کم سبزی موږ اویلیبل ده په هغه مطابق زه تاسو لپاره سپیشل ډیشونه جوړم انټروډوس کوم خامخا ولې موږ په کار د اکثر کله دلته هم دا بداشه سبزی کې کم سبزی دا بیسیکلی آف سیزن دی موږ پاکستان کې بل ډیفرنٹ سیزن دی کنه موسم بدلیږي را بدلیږي خیر نه هاو لا بس مخبر رسمي طرف نن ما شمه په اخر کې املی ولا بنډه په خو تاسو همیشه خبر کوم چاو ټي وي ان کړه زر کاپ پنسل لوال زما ریسپي ځان سره نوٹ کې اور دا یو تاسو خامخا کور کې ټرای کې ډېر مزدار دا ریسپي دا اور اني هاو شام پخلې کې فرست اف اول د کوم مثالي استعمالي هغه به انټروډوس کوم هغه نه مخکې لغونته بنډه لغونته فواید بل تاسو بنډه اسم ډېر زیات فائدې دي کنه بنډه خبرو کوم کم تاسو اکثر ډایبټیز کم پیشنټ دي کنه چا د شوګر ډېر زیات شکایت او شوګر مطلب کنټرول کیږي نه وای بنډه او شپې کې تاسو کا د سپیشل ډېر یونیک ټوټکا تاسو خامخا کور کې استعمالي او چاته شوګر پیشنټ شکایت د شوګر کنټرول کیږي نه د هغه بل ډېر مفید ټوټکا سپیشل تاسو د کېږي د کېدل مخه 15 دانه تاسو بنډه کټ وکي او پکې واچي با هغه وو د سهار سره تاسو پاسه هغه تاسو استعمال اوس کې
هغه سره شوګر کم لیول له کنټرول کیږي به کم تاسو نور فقر راځي د دې نور طبيعت تاسو خکېږي بل تاسو بل د کې کم د دې وټامین سی دی وټامین بی دی بی پلس دی کې ډیر زیات کېرلیز دي وټامین پروټنشن دی کیلشیم دی بل خبرو کوم د دې تاسو زړه بیماریو لپاره بچ کړئ دا دیکھیں تاسو زړه بیماری راځي دا د بنډې استعمال سره هغه کنټرول کیږي 400 کا ډایبټیز پیشنټ داخل لپاره خده بل تاسو هیلث حواله سره خبرو کوم د دې د چا معده ستا پرابلم دی هغه لپاره ډېر مفید دی موږ خامخا هفته کې 2 درې پیره دا بنډې استعمال کول پکار دی او بل خبر کوم دا ګل او سره سی پترا شډوره خبره مکه وکړه نور ټایم را سره نه کنه بل خبر بالکل پریشي خامخا زما کوشش هي کم کا پخلو کم دغه خلکو د اویرنس پر کم دغه کم ټوټکی دغه فائدې خامخا خلکو د وینا لغه د اویرنس خیر را بشه خپل رسمي طرف ته بل پریشي دغه مثالي استعمالي شمه بخلې کې هغه به انټروډیوس کوم دل بار موږ پکار دی یو کله موږ بنډه پکار دی د دې مثالې لپاره نیم سر موږ ټماټر پکار دی هاف ټی سپون اوګه پکار دی هاف ټی سپون جنجر پکار دی اور سپیشل گارنش میں 2 عدد اگے پکار دی 2 ٹیبل سپون سپیشل املے هغه پکار دی هاف ټی سپون زیرہ پکار دی ته جوړه به هاف ټی سپون چکن پاؤڈر پکار دی حسب ذائقہ مالګه پکار دا هاف ټی سپون پیسا و گرم مسالہ دا پکار دی پرشه همیشه خبر کوم د دې بغیر هغه ټیس اخون ذائقہ ناراضي هغه د شمع कुकिंग ऑयल एंड बनस्पति जो बोले दिल की बोलियां دا خو شمع سلوګن شو خو د دې ترکیب پریشه د دې ګارنش لپاره یو د سپیشلی گاجر شو بروکلی شو لیمن شو شین مرچکه د دې دا ګارنش شي خو د دې طریقې سمپل طریقې باندې جوړیږي اول به موږ شمع کوکینګ آیل والو با میډیم فلیم باندې ګرم کو څنګه پورې موږ آیل ګرميږي موږ بنډې به ډیفرنٹ سټایل به کټ کو تاسو مرزي واړه کټ کې ګولونی کټ کې څنګه ترکیب تاسو کټ کې شپ کټ کې هغه پر موږ آیل ګرم شي به څنګه موږ آیل ګرم شي اگر بس اوګه سون چوب بګ دکی واچوبا او لایټ براون کوبا څنګه لایټ براون شي اگر بس دا سپیشلی کوم لیډی فنگر دا مطلب بنډې دا موږ کټ کړي دکی واچوبا دکی موږ سوته کوبا دله پراپر میډیم فلیم باندې پخې سوته کې ولې بنډې کې اکثر پرشي خلک بنډې کې وب پکې واچي کنه وای دکی بنډې کې بیسیکلی په بګینس دا دکی نه استعمالي بنډې کې خپل وبو اتوماتیکلی قدرتي عمل دی نیچرلی کې خپل وبوي خپل وبو کې دا پخېږي دکی کله وبو پکې وانه شي وبو تاسو پکې واچول بنډې هغه ټیسټ هغه فلیور ختم شي ولی بنډې کې وبو نه استعماليږي دا ډېر امپورټنٹ خبره ده نه کنه او بل خبره خیر اني هاو اول موږ شمع کوکینګ آیل کې دا سوته بګو هغه بس د دې مثال به جوړو اول شمع کوکینګ آیل والو با میډیم فلیم باندې ګرم کو څنګه د آیل ګرم شي هغه بس اوګه وسون چوب بګو او لږه د لایټ براون بګو څنګه لایټ براون شي هغه بس ټماټر به چوب بګو کې واچو د دې مثال جوړو با بنډې څنګه مثال تیار شي هغه بس د آیل اټس مین د آیل برابر شي او اوج بشي ساسو مثال تیار به هغه بس امله اټول مثالې دغه به اډ کو هغه بدانو 10 to 15 منټ فلای کو بس فلای شي ان بس موږ بنډې موږ شمع کو کومل کې سوته کړي وي ان بعد کې واچو با او 10 to 15 منټ موږ دا فلای و هغه پرې با اگې بوالو بوایل وکړو څنګه بوایل شي د دې سره گارنش کوو با ان سم گارنش شي جی پرې څنګه بس جو به ډیش آؤٹ کوم جی پرې جی ثانک یو سو مچ زکی دکھے جی پریشه ډیش آؤٹ به کوجی پریشه مطلب زکی زر خبره ختمه ولا خو زه به پڅه واپس اني او غاڼو کتن کو پروګرام جو وخت شوه دی وړې شان د میوال تاسو لایو کالز به هم خلک موږ سره بدن ملمانه همي دین علاوه ګرم خبرې هم دی اوورال روانې دي پورا ملک هغه هم تاسو سره شیر کوم خو فلحال خلک یو وړه شانت مجه تبل په لمس صرف موږ سره اوسه जी ग्राउंड कुतन को सर बेता सब बगैर पख्तूनख्वा चे हर कले वाए बस ग्राउंड कुतन को प्रोग्राम स्टार्ट के मा डोमेस्टिक वायलेंस खबर करे वा मालजदा सीजन न बर्दाश्त को मा ने सपोर्ट को मा एनी हाउ होस ब्रेक के बला खबर रहता पता वाला के दैट्स व्हाई यू नो as मगज बल लड़ खैर नहीं हाउ आयु बल अलग चैप्टर दा ग्राउंड कुतन को जकी बल लगे खपला इमलई बा जो है पिंडई और इमलई बतियारे मुंगता खमा सर स्टूडियो के बल चकम ने बेल मारा गलेदा که خبرو کوم هغه د ژوند والا نغو خپل ژوند کې ډیر زیات سټرګل کړی دا که سٹارټ نه واخلم نو ډیفینټلی ګانو کتن کو پردیس هم کټ کړی دا و کال آل دو چکم دا ګانو کتن کو ټرانسمیشن انجینیر ایکسپیرینس هم حاصل کړی دا ډیر علاوه ګانو کتن کو خبرو کوم پېښې حواله سره دوی انجینیر دی او چکم د دو کام سرچ یونیورسيټي نه بیچلر ډیګري حاصل کړی دا
ګرانو کتونکو سوشل ورک ډېر زیات کوي او که خبرو کومه نو د خپلې زندګي چې کوم ضرورتمندان دي هغه تقریبا 10 نه زیاته چې کوم دا کاروبارونه دي هغو ته فراهم کړي دي مطلب خلکو ول هر طریقې سره دوی امداد کوي چا سره به دی مطلب کاروبار وړوکی سکیل بیکاز که موږ یو ور چا هیلپ وکړو نو کس چې کوم دغه هیلپ پاره محتاج سي چېرته موږ دا هیلپ ما ورکړي داسې ما سره شوي دي او ډېر ما سره کېږي چې چا ور یو هیلپ وکړو ډیفرنټلی بلې میاشتې بیا کال راشي چې پریشه دغه خبره شوې ده پلیز دغه دې پره ما دغه ما سره شته که ما هیلپ وکړي نو داتس وای یو کس ته سکیل ورکونه از مور امپورټنټ ایز کمپیئر ټو هغه وقتي هغه هیلپ کونه نو کوشش کوئ چې تاسو هم چا سره امداد کوئ نو داسې गिफ्ट वर्क हो چې هغه کنه وګټي یا داسې چې مطلب روزګار ورزده کو یا ټریننګز ورک او تاسو په خپلې پیسو باندې چې اټلیسټ هغه سبا په خپلو خپو باندې ودرې دی شي نو ګرانو کتونکو رایټ نو ما سره دا ذوالقرنین راځي چې هر کلی ورته وایي ستړي مسي ورته یو لږ ګپ شپ سره لګو السلام علیکم ذوالقرنین څنګه وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تاسو خیر جی طبیعت ښه ده د الله ډېر لوی احسانات دي دا راته وایي ذوالقرنین چې ماشاءالله تاسو ټول عمر مطلب زیاته حصہ چې کوم د بهر هم تېره کړې ده ډېر ایکسپیرینس مو هو نو بهر نه راغلی اوس پاکستان کې هم لګیا سوشل ورک کوي بیسیکلی دا راته وایي چې ذوالقرنین لقب جي دا ذوالقرنین دا سوشل ورک کله سټارټ کړی بل ذوالقرنین دا خیال څنګه ورله چې دې په راتلک پکار ده خلکو امداد کول هم پکار ده بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم ذوالقرنین دی زه د بټخیل اوسېدونکی یم او 2011 کې زه تللی وم سعودي عرب ته هلته زه سعودي عرب د 2 نمبر غټه ټیلیکام کمپني ده موبایلي ما هغې کې نوکري وه 2017 کې چې دی نو ما سره یو اکسیډنټ وشو زما وایف چې دی نو مطلب یو RTA کې روډ ټریفک اکسیډنټ کې چې دی نو هغه نیک ډاون پیرالایز شوه مطلب سروایکل انجري ورته وشو پښتو کې مونږ وایو سټی مات شو نو د هغې د وجې نه ما خپل جاب وغیره بیا پرېښوده ریزاین مې وکړو نو زما یو سوچ د پیغمبر اسلام یو حدیث مبارک و خیر الناس من ينفع الناس بهترین انسان تاسو کې هغه دی چې یو بل انسان ته خیر ښېګړه یا نفع ورسوي هغه په هر شکل کې نو دغه یو سوچ او بیا سپیشلی چې کوم ځای باندې اور بل یا هغه ځای ګرم وي نو الریډي د هغه کرایسس نه زه تېرېدم نو ما وای ناټ چې موږ ډسیبلیټي راټینګ کړو او دغه خلکو ته چې دی کې پوټنشل هم شته معاشرې غورځولي خلک ته نو هغه به چاته به سوال کوي د هغې نه ښه ده چې یاره مونږ هغو ته یو حلال روزګار یو سیټ اپ ورکړو نو دغه یو سوچ او دغه فکر مطلب هغې کې زه مخکې اوس روان یم انشاءالله ها دا خو صحیح خبره ده ډېره ښه خبره ده خو دا راته ووایه چې ذوالقرنین تاسو خبر چې تاسو وایف وال چې کوم دغه سټ مات شوی نو د دې علاج نشته مطلب اوس پرمننټ چېرته لاړ شي آؤٹ آف سټي آؤٹ آف کنټري چېرته هم لاړ شو د دې علاج نشي کیدی اصل کې دی کې د دې خو په پوره دنیا کې علاج نشته اوس چاینیز یو ټیکنالوژي رایسته د هغې ته وایي سټیم سیلز هغه داسې کار کوي چې د جسم د یو ځینه چې دی نروز راوباسي او هلته پینیټریټ کوي یا مطلب انجکټ کوي یې ځکه چې نروز داسې خاص کر د ماشومانو د هغې ریجنریشن کېږي ګروت یې کېږي خو د هغې دومره سایډ افیکټس راله چې هغه دنیا ورلډ هیلث ارګنایزیشن چې دی نو هغه بیا بین کړه ټیک شو چې د هغې سایډ افیکټس راتلل شروع شوه او په 100 کې چېرته یو مریض نیم کې به خوالی رالو باقي چې دی نو 99% هغه فیل شو نو په دې وجه په دې کې علاج نشته د اوسه پورې دنیا کې د دې علاج نه دی راغلی ټیک شو او جی تاسو چې کوم میسز دا هغه مطلب بالکل پاسېدی نشي یا کار نشي کولی څه داسې پرابلم هغه صرف د هغې سر ټیک دی مطلب دا چې جسم لاندې د هغې کوکله دی که تاسو هغې ته اور لګېدلی مثال جسم کې هغې ته پتن که تاسو یې په تبر وهئ اصل کې دا سپاینل کارډ چې دی یا دا سروایکل دا یو میډیم دی لکه انسان دی مثال په طور هغه له واشروم ورغلی دی ټیک شو نو دی چې دی هغه ماحول ته ګوري مایند هغه ته وایي چې یاره دا ځای نه دی دلته ته نشي یا به واشروم ته ځي پراپر نو هغه به هلته واشروم کېږي نو دا یو میډیم دی ایکچولی نو هغه چې کټ شي هغه ته فری شي ستا جسم چې دی کمپلیټ نو هغه اوس کنیکشن ها خو الحمدلله د هغې اوس هم حوصلې بلندې دي هغه د هغې فنګرز هم کار نه کوي د فنګر ګریپس د هغې نشته خو د هغې اوس هم موږ ورته یو سپلنټ جوړ کړی د هغې په ذریعه د دیزي په مومنټ په ذریعه
صرف ته دې مسل په ذریعہ غ پینټینګ کوي او الحمدلله په پیراپلیجیک سنټر پېښور کې د کې پی کې په بیس باندې ایگزیبیشن شوی او کمپټیشن شوی او پای کې هغه فرست پوزیشن اغسته او ماشاءالله نو هغه الحمدلله اوسم چې دی او دیمه خبره دا ده هغه فزکس کې بیچلر کړي اورال ګولډ میډل جنا کالج پېښور ټاپ کړي زبردست ایم ایس سی پېښور یونیورسيټي نه فزکس کې ګولډ میډل پوره کې پی کې ټاپ کړي خه کوالیفاید دا الحمدلله اوس پینټینګ کوي او الحمدلله زمانه زیات صابر او شاکر ده بالکل دا صحیح خبره دی کړه خو زه اصل چې دی مده ځکه پریشان شوم چې ایٹ لیست انسان ہی کنه دا صحت موږ خیال نه ساتو مطلب موږ کپڑے بخي واچو چپلې بخي واچو لکه ذل کرنے ته لګي خلکو ته سکل ورکوي څه امداد ورسره کوي ځکه چې تاسو ډیسیبل دي نو موستلی خلک ډیسیبل همدغه سه اکسیډنټ کې یا خدا نه خواست حادثات کې یا خدا نه خواست خپل صحت خیال نه ساتو الله وجه خلکو ته شوګر سی یا هارت مسلې سي ډېرې سي خو چې کله په انسان دا شی راشي کنه بیا انسان د خپل صحت او د نعمت پته لګي چې خدای پاک سونه غټ نعمت ده او زم چې خدای پاک ته هر انسان دا معذوري نه وباسي امين ځکه چې دا داسې بیماری چې هغه سره پورا کور ماشومان ټول ورسره ډیسټرب انسان خپل ځان نام کله کله تنګ شي چهره زب چوک ورته سه پروت یم نو دیټس وای آی تھاٹ چې هغه کا ماشاءالله حوصله بلندي نو ډیفینټلی موږ دوا ورته کو چې الله پاک ته صحت ورکي خدای ته وای چې تاسو تقریبا 150 نه زیات خلکو ته کاروبار مواقع فراهم کړي دي هغه څنګه کوم خلکو باندې زیات فوکس کو تاسو دغه ډیسیبل خلک یا سین علاوه هم سره دا ډیسیبل خلک یا بیوشوا یتیم شو دا مونږ فوکس کړي دي ٹھیک شو دا دی کی مونږ غوي ته مطلب مختلف سمارټ بزنسز ور کړي دي لکه زبوي ما پښتو کې د مالوچ ماشين شو ٹھیک شو ډیفرنٹ سیلینګ ماشين شو چې جوس پیکینګ بګی کای د اوبو پیکینګ بګی کای د رایته د ماستو دغه پیکینګ بګی کای واړه سمارټ بزنسونه دا مونږ ور کړي دي د اوسه پوری قدر ته وش د خلکو امداد په خپل کوي ک چوک ته ډونیشن درکې یا مطلب چوک تر سره ملګری سرکل کې څوک تر سره هیلپ کوي مونږ اصل کې چې زه خپل یم نو د خپل ارننګ چې دی 6% ما فکس کړی دی ٹھیک شو نو اوس انسان دی کله ارننګ زیاتی کله کمی خو دا زه په خپل مینج کوم زه د چانه €1 هم نه ما غستی دا نه اخلم ها بعضی نیم ټیم کې دسی وشي چې یاره ضرورتمند وي او ما ته پته لګي چې دا ضرورتمند دی اوس دی وخت کې زه نشم کولی نو زه خپل نږدې یار دوست چې ما ته پته لګي نو زه هغو ته ووایم او د هغو په ذریعه د هغوی تعاون وکړم that's great دا خبره ده خو پبلیکلی داسې هېڅ هم نه کوم چې یاره ما ته ډونیشن وکړئ نه کومه نه مې کړي او نه مې څه اراده شته نه دې چې ویسه بده خبره خو نسته ذل کرنے ځکه چې اوس ګوره ته خلکو ول هیلپ کوي نو ډیفینیټلی 50 نورو خلکو به تاسو باندې نظری چې یاره ذل کرنے کې اخته دا وکړه نو ماته هم دا وکي نو ډیفینیټلی هر سړی ته خو تاسو نه سور پوره کړي نو بیا بس کوي چې بیا خپل ملګری ته خپل روډ ته خپل خور ته چاته به ریکوست وکړي چې د کس ویل چیر پکار دی تا معذور دی د څه کول پکار دی نو بیا خو به یو ټایم در باندې راځي زه خو وایم چې په ما خو ځکه خپل ځان وګورم کنه بلیو ما خپل چې کوم انکم دا 100% وقف کړی دا د تھنګ از چې بیا هم ما ته کمی ما ته بیا هم کمی زم چې یاره دا پلار نه به لږ واخلم دا ورور نه به واخلم دا خو نه ځکه چې انسان دي کنه مسلې ډېرې زیاتې دي حالات ډېر خراب دي چې چوره چا سره زیات امداد وکړي نو ډیفینیټلی انسان ته سکون ملاو کیږي بالکل ستاسو خبره صحیح ده خو د هغې اکاونټیبلیټي یو پکاري ضروري او هغې دپاره یو پراپر ټیم ستا سره پکار دی چې هغه اکاونټیبلیټي وغیره کوي او انسان کمزوری دی نو موږ وایو چې یاره د خپل وس مطابق موږ څومره کولی شو او کوشش ته زیاتوالی کوو او انشاءالله زیاتیږي به او دا سوچ په پروموټ کیږي نو انشاءالله موږ لګیا یو دغه کې رایټ ناو تاسو کم کار لار کوو اوس دې وخت زه سرجیکل فیکټري ده سرجیکل ډریسنګ فیکټري ده زما هتار کې هتار انډسټریل سټیټ او دا د کې پی کې فرست ډریسنګ کمپنی د سرجیکل کې کې پی کې نشته نو الحمدلله هغې نه هم انکم را روان دی او ما یو وړوکې غونتې د جوس سیټ اپ هم شته هغه صرف سیزنل دی ځکه چې سمر کې جوس چلیږي ټیټرا جوس او وینټر کې نه نو هغه فلحال چې دی نو هغه مونږ کلوز کړي ده انشاءالله مارچ نه بیا شروع اچو نو دغه سیزنل جوس خو خلک سردیګانو چې شي او ګرمیګانو چې شي
نو بیا استعمال لږ کم شي لږ کم ډیمانډ کم شي او دا د چې لږ او کم بل دا چې دلته یخني نه اوس مثال زموږ علاقو طرف ته یخني ډېره زیاته ده نو په دې وجه باندې چې دی نو هغه موږ لږ سیزن پوری کلوز کړي ده جی ها دا ځکه ښه دا راته ووایه چې ذوالقرنین که نن سوشل اکټیویسټ نو نو بیا به څه یاره زه خدای پاک پیدا کړی دغې څیز له یمه یو مطلب زما سوچ دی چې یاره انسان د بل دوک درد هیڅ څوک هم نشي ختمولی د انسان په ورکړې انسان نشي پوره کیدی خو کم از کم د هغه پین ته کم از کم کمولی شي څه نه څه کمولی شي نو یاره زه وایم چې زه د خپل کار دپاره بالکل الله تعالی فټ پیدا کړی یم الله تعالی دې مال استقامت راکړي چې زه دا کار کنټینیو وساتم ها یو بل پرسنل کوېشن درنه کومه ذوالقرنین لایک تاسو وایف سره دا اکسیډنټ مثلا ډیفینیټلی دا تاسو پر ډیر شاکینګ نیوز و بالکل وخت ټایم تاسو ماشومان و کور کې زما یو لور وه بالکل یو لور مو هغه چوره ایج و هغې ولا هغه وخت کې هغه وه تقریبا د 9-10 منثس وه او مای ګاډ دا خو ډیر ټف ټایم و تاسو ډېر لپاره tough time. نو بیا هغه ماشومه چا سنباله کړه تاسو امي ځکه چې خبرو کوم نه آن د سپاټ سيزونه خو مینج کوو اټس کوایټ ډیفیکلټ نو بیا به چا بالکل زما امي وه زما یو کشره خور وه هغوی بالکل هغه داسې وساتل لکه د بچو په شان او دا زه ایموشنل کېږم هم په دې خبرو ځکه چې یاره ما د ټایم راکړی نه نه اټس اوکې ګرانو کتونکو ذوالقرنین لږ ټایم اخلي موږ سره هم ټایم شوی د بریک وال بریک نه پس واپس راځو چېرته بل پل نه صرف او صرف موږ سره اوسئ ګرانو کتونکو زه بیا تاسو ته په خیر پښتونخوا چې پریښې هر کلی وایي ګرانو کتونکو امید لرم چې تاسو ټول به ښه یو او یو ځل بیا تاسو ته موږ هر کلی وایو زه ګیله لګیا د خپله بینډۍ شنډۍ پخوي نو زه زیاته تنګ مزه یم چې آرام سره خپلې بینډۍ پخېږي موږ سره سټوډیو کې دې وخته ذوالقرنین موجود ده ګرانو کتونکو سوشل اکټیویسټ هم ده انجینیر هم ده ماشاءالله خپل کار لار هم خپل بزنس هم کوي که ګرانو کتونکو خبرو کوو نو تاسو کال کولی شو څه سوال مو مایند کې څه خبرې کوو نه غواړو ذوالقرنین سره تاسو کولی شو خصوصا ذوالقرنین بل سوال پته کوم غواړم چې ماشاءالله رایټ نو هغه خپل استطاعت نه زیات لګیا د خلکو امداد کوي خلکو سره ایفرټس کوي خدا ته پته کوم غواړم چې ذوالقرنین فیوچر کې څه پلانینګز لري ذوالقرنین څه پلان لري فیوچر کې څه غټ کار کوونه غواړي یا څه غټ بزنس سیټ اپ کوونه غواړي یا څه بل سوچ لري یونیک چاته زما اصل کې یو سوچ دی او هغه دپاره مطلب دا چې اوس زه په دې پوزیشن کې نه یم چې زه امپلیمنټ کما خو انشاءالله دا یو پایپ لاین کې دی ما سره او هغه دا دی چې څومره پراسټیټیوټس دي نو زه غواړم چې یاره هغې ته یو شیلټر هاوس جوړ شي او په هغې کې چې دی نو باقاعده هغې ته د سلای کړای یا مطلب د روزګار څه داسې څیزونه هنر مونږ ورکو چې هغه معاشرې ته بهر وځي چې یاره هغه یو کارآمد شهري وي هغه د هغه غلازت د ګند نه راوځي یا مطلب داسې ارینجمنټ ورته وکړو د سوشل میډیا په ذریعه باندې چې که د هغو ودونه پاسبل وي چې الله تعالی په عزت باندې هغو واده کړي نو دا یو پایپ لاین کې یو پروجیکټ دی او انشاءالله as soon as possible الله تعالی دې همت راکړي چې په دې مونږ کار شروع کړو چې یو مطلب دا چې یو دنیا ته یا یو پاکستان دپاره مونږ لکه مطلب د خپل حصې څه نه څه کار وکړو ذوالقرنین سوچ خو ډېر ښه دی آیډیا دې ډېره ښه ده خو دا راته ووایه چې دغه خلک چې تا کومه خبره وکړه نو دا به ته لټوې څنګه دا به ته له کوم جي پیدا کوې ځکه چې پته خو نه لګي چې کوم غریب سړی کومه ښځه کوم کور کې څه کوي لګیا ده دا خو ټول غریبان پټ پټ لګیا یې سره ته به دا له کوم جي پیدا کړې آیا هغه خلک په سوشل میډیا باندې به دا شی به ایکسپټ کوي دا به مونږ د دې باقاعده چې دی په سوشل میډیا باندې وایو چې یاره کم زنانه ده او هغه غواړي چې یاره زه د دې لعنت نه راوځم او یو په عزت باندې خپل ژوند تیر کم چا ته محتاجه نه شم او زه سیلف سفیشنټ شم او زه د زما د واده هم دغه وشي چې یاره زه د خپل ژوند را روان ژوند چې دی دا په سکون تیر کم او په حیا کې تیر کم
نو د هغې به موږ باقاعده په سوشل میډیا باندې خلکو ته اپیل کوو چې کم کسان نازي अब موږ هغې دپاره شیلټر هاوس په جوړ کړو او مطلب دا چې هغې کې به هنر هر یو څیز کوو او انشاءالله که واده کې د چا نصیب و د هغو به ودونه وشي که نه و نو هغه ته به موږ معاشرې یو باعزته شهري جوړ کړو انشاءالله ډېر ښه سوچ لري او دې په اړه ډېرو کمو خلکو سوچ ته بیکاز موسټلی خلک وایي زه معذورانو لپاره لګیا یم زه بیوه حضرات لپاره لګیا یم زه غریبانو لپاره یتیمانو لپاره لګیا یم خو چې کومه خبره تاسو وکړه دې سایډ ته ډېر کم خلک سوچ کوي او بیا دغسې غریبانو خلکو زه په خپله زه یوه خبره کوم زه یم چې یو کس په ډېر زیاته مجبوري ډېر زیات مجبور وي چې باید دغو کارو ته سړی راوتلی ادروایز آی ډونټ تھنک سو چې یو انسان یو عزتداره فیملی تعلق لري یا یو انسان یو عزتداره فیملی کې پاتې شوی پیدا شوی نو هغه دغسې کارو ته لاړ شي دا سوال هم نه پیدا کېږي خو څه نه څه مجبوري به وي څه نه مسلې مسایل به وي یا موسټلی خو دا سوتیلې میندې راشي دا جبرن هغه خپلې ماشومان بیا دغسې واستي زبردستي خیر اینی هاو سوسایټي کې سره روان دي سره دي روان دا راته ووایه چې ذوالقرنین ماشاءالله ته ډېر خپل وایف ول قدر هم کوې عزت هم کوې خپلې خویندو وال به کوې خپل امي وال هم کوې هغه خلکو باره چې څه رایه لري چې کوم د خپلې ښځې به ښیي ټکي او ذاتۍ ورسره کوي او بس بلیم گیم کوي یا تانې بهتانونه په لګوي دغسې خلکو حوالې سره تاسو څه رایه لرئ اصل کې موږ پښتنو چې لږ ډېر زیات دي دا خلک دا اصل کې زه به ووایم چې د تعلیم کمی دی ځکه چې زمونږ کې د شعور کمی دی علم خو یو سمندر دی علم موږ نشو ویلی خو موږ وایو چې تعلیم کمی دی په دغې خلکو کې ډېر تعلیم یافته خلک ما لیدلي دا کار دی که زه وایم چې لږ انسانیت پکې نشته یا کیدای سي چې غني انسان چې کوم دا یو تربیت یې نه شوی اصل کې تربیت ډېر لوی اثر لري او پیرنټینګ چې دی دا زه وایم چې دا په یونیورسټو کې ایز ا سبجیکټ پړاویږي ځکه چې لکه مطلب دا دی د انسان د شروع نه واله د ډے فرسټ نه واله چې دی کله بالغتوبه پورې د پیرنټینګ د هغې نه پس هم ضرورت دي باقي تاسو د سوال د دې سړو په حواله سره وکړو نو زه یم چې یاره په ښځه باندې ګزار کول دا د ځناورانو کار دی ټیک شو الله تعالی مختلف لارې درکړي دي هر یو څیز یې تا ته کلیر کړی دی بل د الله د رسول دا فرمان دی ډېر کلیر کړ چې په بهترین انسان په تاسو کې هغه دی چې هغه د خپل کور والا سره ښیي او خصوصا یې بیا ویلي چې د خپلې بیبي سره ښیي نو د دې نه غټ اګزامپل زموږ سره څه نشته او بل د الله رسول په بل کې فرمایي چې زه د خپلو بیبیانو سره ښه یم نو دا زموږ دپاره ټول نه غټه رڼا ده او دا یو فرمان دی که په دې څوک عمل وکړي نو د انسان د هر انسان به ژوند چې دی به رڼا شي That's great. صحیح سوچ لري خاص ذوالقرنین موږ پلیټفارم نه هم پښتون نه خپل ملګرو ته کولیګز ته یا خپل چې کوم تاسو جاننے ودي څه خاص میسج ورکونه غواړي زما خو میسج دا دی چې لږ میسج دا دی چې یاره انسان له پکار دی چې د بل انسان پکار راشي هغه په هر صورت کې هغه که د هغه ایون د هغه څه غم یي هغه واوري نو د هغه سره به کم از کم د ده څه نه کېږي د هغه به زړه سپک شي که انسان لا په یو نه یو شکل کې د بل انسان سره ښېګړه پکار ده او د الله د رضا دپاره پکار ده بالکل نو دا یو پیغام دی چې خیر ښېګړه کوئ د هر چا سره د الله د رضا دپاره او ایکسپیکټیشن هم دا ساتئ چې الله به د دې څیزونو ماله سیله راکوي انسان نه مه غواړئ بالکل انسان چاته څه نشي ورکولی بلکې انسان وس چلیده نو ډیفینټلی ټولو یو بل خولې نه بیا هغه رزق دوه نوالې هم چکولی وي اینی هاو تھینک یو سو مچ ذوالقرنین پروګرام ته راغلی ډېره ښه راته ولګېدله او د بیسټ پارټ از چې تاسو خپلې فیملی ول ډېر خیال ساتئ خپلې وایف ډېر خیال ساتئ نو ماته دا خبره ډېره ښه ولګېدله امید لرم چې همدغسې خیال به ساتئ همدغسې سوسایټي ول خلکو ول هیلپ هم کوئ چې خدای پاک نور هم استطاعت درکړي چې نورو خلکو امداد هم وکړي تھینک یو سو مچ ونس اگین ګرانو کتونکو پروګرام کې وخت د وړې شان د میول د مین واپس اوسه ته بالکل ما صرف او صرف موږ سره اوسئ जी ګرانو کتونکو زه بیا تاسو ته په خیر پښتونخوا چې پریښې هرکلی وی ګرانو کتونکو رایټ ناو ما سره خبرو کومه یخني ډېره زیاته ده خلک بیماران دي مرۍ خرابه ده الرجي
टेम्परेचर नो ज़ाहिरी ख़बर च कब हम डॉक्टर तजी डेफिनेटली एंटीबायोटिक्स पर दरके च दा बता खुरी वर सरा पेन किलर दरकी वर सरा बस मतलब जुकाम वाला गोले बदर की या दागा उखरा टेम्परेचर रिलीफ पर मेडिसिन बदर की नो मोस्टली कम अहम मसला लाइक इन्फेक्शन में चेस्ट इन्फेक्शन डेफिनेटली भी एंटीबायोटिक्स मुझे तरह की तो आखिर सर चो चाह कोर्स वक्त में मतलब दुआ गोले बखुरे या गोले बखुरे कदे न खुलना कोर्स ब्या रिपीट कवे सो दा उड़े सख्त मुश्किल कार दो स्पेशली माशूम टेरुड़ो की अशांति न मोस्टली माशूम द चेस्ट इन्फेक्शन वसी मराई प्रॉब्लम वर्ते उस तरह गमास रही दा मसले नो ग्रानो कतन को बे डायरेक्ट मुझे एंटीबायोटिक्स खरू और दा एंटीबायोटिक्स ने ज़्यादा नुकसान दे साइड इफेक्ट्स ने ज़ाती खमोस्ती खलकुता नेश्ता पता तो दैट्स वाई ना प्रोग्राम के दास से मेरे दावा उठा ग्रानो कतन को ची राइट ना मा सरदा डॉक्टर मोमिना तालिब अगर फार्मासिस्ट तो उधर पते न पता कुछ कम दा हमेशा डॉक्टर्स मुझता एंटीबायोटिक्स राकी नो अगी इस्तेमाल ज़्यादा इस्तेमाल चुकम दा आगा सही दा नदा सही अगी साइड इफेक्ट्स से दी मुझे हेल्थ मन सब साइड इफेक्ट्स सी नराजी शेखोई सराव स्टडी मसी उसने को गपशप पर सरवा लगाऊं अस्सलाम वालेकुम कैसे हो आप ठीक हो वालेकुम सलाम अल्हम्दुलिल्लाह आप सुनाएं मोमिना बस हमारा तो गला ख़राब है और दिन ब दिन मज़ीद ख़राब होता जा रहा है और वही वाली बात अभी कर भी रही थी मैं अपने नाज़रीन के साथ भी कि यार जब भी हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं इवन कि खुद अब सेल्फ मेडिकेशन भी हमने स्टार्ट कर दिया कि गला ख़राब हो गया है कुछ हल्का सा खांसी वगैरह का मसला शुरू है तो यार चेस्ट इन्फेक्शन हो सकता है यार गला ख़राब है तो अब जाकर ना टॉन्सिल्स का इशू हो गया तो अब जाकर एंटीबायोटिक्स लेके आनी है तो मोमिना ये चीज़ बहुत ज़्यादा होगी और आजकल आपको पता है बारिशें नहीं हो रही है तो डॉक्टर्स बस यही दे रहे हैं सूखी सूखी दवाइयाँ बस खाते रहो बच्चों को देते रहो बच्चे थोड़ा सा ठीक होते थोड़ी देर बाद फिर खांसी फिर ठीक हो थोड़ी देर बाद फिर खांसी मैं कह रही सिर्फ इन लोग को ये बताएं कि आया ये जो हम एंटीबायोटिक्स का कोर्स कर रहे हैं मुख्तलिफ मेडिसिन खा रहे हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या है ठीक तो अब एंटीबायोटिक्स का ये होता है कि हमारी जो बॉडी है उसके अंदर कुछ ऐसे बैक्टीरिया हैं जो हमारे लिए बेनिफिशियल हैं हम तो सोचते बैक्टीरिया है तो हम एकदम अज्यूम कर लेते हैं कि जरासीम ही है भाई बट हमारी बॉडी के अंदर बैक्टीरिया होते हैं जो हमें हेल्प करते हैं जो बाकी गंदे जो बैक्टीरियाज होते हैं उनसे हमारे लिए लड़ते हैं अब वो अक्सर हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में होते हैं हमारी स्किन पे होते हैं ताकि हमें स्किन इन्फेक्शंस ना हो तो अगर आप इस तरह बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स लेंगे तो आप नोटिस करेंगे खुद ही आप वीक का कोर्स लेंगे तो आपको डाइजेस्टिव इशूज शुरू हो जाएंगे क्योंकि आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के अपने बैक्टीरिया जो हैं दे आर गेटिंग किल्ड आउट और वो उसकी वजह से डैमेज हो रहा है तो आपके बाकी जो सिस्टम होता है जो एक नॉर्मल है आप इन्फेक्शन को तो मारने की कोशिश कर रहे होते हैं लेकिन आपकी बॉडी को नहीं पता होता या एंटीबायोटिक को नहीं पता कि कौन से अच्छे बैक्टीरिया हैं और कौन से बुरे बैक्टीरिया वो सबको मार रहा होता है जिन पे इफेक्टिव है उन सबको मारने की कोशिश करेगा और उल्टा इसका आपको नुकसान हो जाएगा अच्छा तो मतलब वो सुबह शाम मारने वाला सिलसिला चल रहा होता है हाँ जी वो आपकी बॉडी में चल रहा है और एंटीबायोटिक्स का एक बड़ा मसला ये भी है ना कि अगर आपने एक मेडिसिन आपने एक डोज कैंसिल कर दिया कहीं रह गया तो दोबारा शुरू करो हाँ जी बिल्कुल और कोर्स दोबारा शुरू करो तो मतलब अब अगर मैंने 4 दिन किया है तो मैं 4 दिन दोबारा शुरू कर दूं वो दोबारा शुरू करना इसलिए इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि जब आप डोज रह जाती है हाँ डोज रह जाती है और वो अगर इनफ स्ट्रेंथ में नहीं है डोज और उसकी इंटेंसिटी इनफ नहीं है तो वो सारे बैक्टीरिया को किल आउट नहीं करेगी और जब बैक्टीरिया आपकी इन्फेक्शन ख़त्म नहीं होगी जब तक बैक्टीरिया मर नहीं रहा तो आपका एंटीबायोटिक लेने का पर्पज़ जो है वो ख़राब हो जाता है अगर आप 1-2 डोजेज मिस कर देते हैं या पहले एंड कर देते हैं कोर्स क्योंकि आपको लगा आप ठीक हो गए डॉक्टर ने 5 डेज़ की मेडिसिन दी है आप 3 डेज़ के बाद बेहतर फील कर रहे हैं आप उसको लेना छोड़ देंगे लेकिन आपकी बॉडी के अंदर स्टिल बैक्टीरिया है तो वो उस दिस इज़ वन ऑफ द रीज़न जिसकी वजह से एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस पैदा हो जाती है जो जिसकी वजह से आपके जो बैक्टीरिया है वो बहुत जल्दी रिप्रोड्यूस करता है बॉडी में मल्टीप्लाई करता है अगर उसके अंदर म्यूटेशन आ गई है और कोई एक बैक्टीरिया भी ऐसा आ गया है जो उस एंटीबायोटिक से मरता नहीं है तो वो जब रिप्रोड्यूस करेगा तो आपको नेक्स्ट टाइम इन्फेक्शन होगी आपके ऊपर वो एंटीबायोटिक काम नहीं करेगी ये तो बड़ा ख़तरनाक मरहला है भाई ये तो हमें पता ही नहीं था कि यार इस तरह भी हो सकता है बिकॉज यही बात है क्योंकि हम तो हमेशा डॉक्टर आपको वो एंटीबायोटिक्स पकड़ा देंगे कुछ पेन किलर्स पकड़ा देंगे कुछ टेम्परेचर की मेडिसिन पकड़ा देंगे और वो एक गुच्छा पकड़ा देंगे कि भाई ये ले जाओ कोई तो काम कर ही देगी इसके ऊपर तो वो मोस्टली आपको पता है स्पेशली हम मुझे से लोग सेल्फ मेडिकेशन बहुत ज़्यादा कर रहे होते हैं तो ये तो हम अपना नुकसान खुद कर रहे हैं अच्छा मुझे ये बताओ कि मोमिना फ़र्ज़ करो अब बच्चों को टॉन्सिल्स का इशू होता है चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है बचपन से पहले हम एंटीबायोटिक सिरप पे चला देते हैं उनको यार आप ये सिरप पिए तो आप ठीक हो जाएंगे डिफरेंट कंपनी डिफरेंट सिरप्स हैं तो क्या बच्चों को भी ये देना बचपन में ही जो बहुत बीमार होते हैं ये सही है नहीं ये बिल्कुल सही नहीं है अक्सर ये होता है कि इवन छोटे बेबीज़ होते हैं मदर्स स्पेशली फर्स्ट टाइम मदर्स वो एकदम पैनिक कर जाती हैं बच्चा बीमार हुआ है फ़ौरन हॉस्पिटल ले गए तो डॉक्टर उनको एंटीबायोटिक्स लिख देगा स्पेशली वायरल फ्लू सर्दियाँ जो यहाँ आती हैं जी तो वो
जब इतनी यंग एज से एंटीबायोटिक्स आप देना शुरू कर देते हैं एक बच्चों को, तो फिर हमारे सामने अभी रिसेंटली 1-2 ईयर्स हुए हैं, केस आया था पेशावर में कि एक 8-year-old चाइल्ड था और उसको इसी तरह इन्फेक्शन थी एंड ही वाज रेजिस्टेंट टू मोस्ट ऑफ द एंटीबायोटिक्स। तो उनके ऊपर कोई काम ही नहीं कर रही थी। अब आप जब मेडिसिन काम करना छोड़ देगी तो आप कहाँ से कोई नई एंटीबायोटिक लाएंगे, क्योंकि लास्ट 30 इयर्स में हमने जो डिस्कवर भी करना शुरू किया एंटीबायोटिक्स वो कम हो गई हैं। तो हमारे पास ऑप्शंस नहीं है, और जो ऑप्शंस हैं अगर उन्हीं से हम रेजिस्टेंट हो जाएंगे और हमारे बच्चे रेजिस्टेंट हो जाएंगे तो ये बहुत डेंजरस है, क्योंकि फिर उनके ऊपर मेडिसिन नहीं काम करेगी। बिल्कुल सही कह रही हैं आप। अच्छा मुझे एक बात बताओ कि माशाल्लाह आप भी फार्मासिस्ट हैं, आपको ये जो चीज़ है आवाम को अवेयरनेस देना, आवाम को गाइड करना कि एंटीबायोटिक्स इस टाइम लेनी चाहिए जब बहुत ज़रूरत पड़े या नहीं पड़े, या इसके इस्तेमाल के हवाले से आगाही देना, लोगों को एजुकेट करना, इस हवाले से जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ हैं या कुछ हमारी हुकूमत भी है, वजारत सेहत वगैरह है, ये कुछ कर रहे हैं उनकी आगाही के लिए या कुछ उनको एजुकेट करने के लिए, कोई किरदार अदा कर रहे हैं ये लोग? जी, हमारा 2015 से ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जो है ना, ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, ये ग्लोबल एक इशू हम फेस कर रहे हैं। और विद पैंडेमिक्स ऑन द राइज, स्पेशली जो हमें एनिमल से डिजीज़ लग जाते हैं, इनको जूनोटिक डिजीज़ कहते हैं हम, तो उनकी वजह से अब ये एक ग्लोबल इशू है एंड एवरीवन इज़ वर्किंग ऑन इट ग्लोबली। पाकिस्तान में 2015 से वी आर अ पार्ट ऑफ द ग्लोबल एफर्ट्स, और 2016 ऑनवर्ड्स 2017 में हमारा नेशनल एक्शन प्लान आया हुआ है। 2018 से हमारा अपना सर्वेलेंस सिस्टम है टू वर्क ऑन दिस। लेकिन ये है कि हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स कैन ओनली डू सो मच। हम लोग आवाम को बता सकते हैं, लेकिन आगे एक हमें कॉपरेशन आवाम से भी चाहिए होती है कि वो सेल्फ मेडिकेट ना करें, वो उतना ही कोर्स लें मेडिसिन का जितना उनको चाहिए फार्मासिस्ट से, और फिर वो उसको यूज़ करें सारे टाइम पे। और फिर अगर कोई एक्स्ट्रा मेडिकेशन रह गई है तो ये नहीं कि नेक्स्ट टाइम घर में किसी का पेट ख़राब हुआ है, फ्लैजिल पड़ी है, उसको दे दी, बिकॉज फ्लैजिल इज़ एन एंटीबायोटिक और उसको तो हम बहुत कॉमन यूज़ करते हैं। तो इस तरह हम मेडिकेशन सेल्फ मेडिकेशन ना करें, एक्स्ट्रा अगर मेडिकेशन रह गई है तो उसको हम खुद से डिस्पोज ना करें, हम उसे फार्मेसी में ही वापस दें, वो उसे प्रॉपर्ली डिस्पोज करेंगे। क्योंकि अक्सर ये भी इशू होता है कि अगर आप फेंक देते हैं ऐसे ही, आपका पूरा पैकेट है आपका रह गया, आपने उसे ट्रैश में फेंक दिया, तो वो इन्वायरमेंट कंटामिनेशन भी कर सकते हैं और उससे भी एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जो है वो इंक्रीज़ होती है। अच्छा, मतलब अगर हम इसको प्रॉपर ज़ाया ना करें तो इसको इन्वायरमेंट को भी ये काफ़ी इफ़ेक्ट कर सकती है। क्योंकि ये फिर यही इशू होता है कि अगर किसी एनिमल ने खा लिया है या वो वाटर सप्लाई में हो गया, किसी एनिमल ने पी ली है, तो अब एनिमल्स में भी तो बैक्टीरियाज होते हैं। अगर एनिमल का कोई बैक्टीरिया एक तो रेजिस्टेंट हो गया और उसके बाद उसे म्यूटेट करके भी ह्यूमंस को इफेक्ट करना शुरू हो गया, तो हम लोगों को फिर से मसला हो जाएगा। तो इसके मल्टीपल फैक्टर्स होते हैं और हमारी यही कोशिश होती है कि हम हर तरह से इसको कॉम्बैट कर सकें ताकि हमारे लिए इतना मेजर इशू ना बने। अच्छा, इसीलिए बाहर के मुल्कों में ये एंटीबायोटिक्स ज़्यादा नहीं दी जाती है। वहाँ पे मोस्टली अगर आपको बहुत भी टेम्परेचर है तो पेन किलर आपको पकड़ा देंगे कि भाई ये आप खाओ और जाओ, ठीक हो जाओगे। हमारे यहाँ तो नज़ला ज़ुकाम हो गया, खांसी हो गई या गला हल्का सा भी खराश शुरू हो गई तो हम जी लेके आओ फलानी, यार 1000 मिलीग्राम की लेके आना, मुझ पर असर नहीं करती, यार 625 के लेके आना, मुझ पर असर नहीं करती। और ये मेरी ही सेंटेंसेस है, मैं किसी और की बात नहीं कर रही, ये मेरी अपने ही अल्फाज है कि यार मुझ पर ना ये वाली मेडिसिन अब असर करना भी छोड़ गई है, अब ये वाली मुझे ला दो। और आप यकीन करो मोस्टली मेरे नेल्स डैमेज हो जाते हैं इनकी वजह से, क्योंकि मैं जब ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ तो नेल्स में अजीब अजीब से सुराख होना शुरू हो जाते हैं, समटाइम्स स्किन इशूज़ या फंगस इशू होना शुरू हो जाते हैं। तो मैं इतनी तंग हो जाती हूँ कि यार ये क्या मसला है। फिर मैं जब गई डॉक्टर के पास तो कि कितना कुछ खा लेती हो ना, कितना स्टॉक रख लेती हो। मैंने कहा यार ये मेडिसिन तो मेरे घर में हमेशा पड़ी रहती है, क्योंकि मुझे गले का प्रॉब्लम है, मैंने ऑपरेट किया हुआ, तो मैंने कहा मुझे प्रॉब्लम चलती रहती है, इसे थोड़ा कम कर दो। ये सारा इसके ही साइड इफ़ेक्ट्स है कि आपके नेल हो रहे हैं, आपकी हेल्थ हो रही है, आपके बोन्स इफेक्ट हो रहे हैं, तो ये चीज़ें कम करो ना थोड़ी सी। मैंने कहा अब जो शानदार कौन पिएगा और कौन इंतज़ार करेगा, क्योंकि हमारा काम स्क्रीन का होता है। तो आई थॉट कि यार अब जल्दी जल्दी हम ठीक हो जाएं। सो ये मुझे बताओ कि डॉक्टर मोमिना, अगर हम इसको थोड़ा कम करना चाहें, मोस्टली बच्चे को ज़ुकाम बुखार खांसी हो गया और हम ये ना देना चाहें, तो क्या सिर्फ एक टेम्परेचर की गोली पे तो वो जल्दी ठीक नहीं हो सकता? डेफिनेटली उसका इन्फेक्शन है, उसको मसला चल रहा है, तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? तो एक तो पहली मेन बात यह है कि आप प्रिवेंटिव कोशिश करें कि आप उसको प्रिवेंट करें ताकि ज़ुकाम हो ही ना। और इसका अभी भी वायरल एक फ्लू काफ़ी चल रहा है, हर किसी को फ्लू होता है और बहुत स्ट्रॉन्ग ये एक जो वायरस चल रहा है जी। तो मुझे ये हमेशा याद आता है कि कोविड के टाइम में तो हम लोगों ने बड़ा प्रोएक्टिवली मास्क लगाए थे और सब कुछ किया था, लेकिन ये आपको नॉर्मल फ्लू में भी जब फ्लू सीजन आता है तो ये इम्प्लीमेंट करना चाहिए। आपको फ्लू हुआ है या आपके घर में किसी को हुआ है तो आप फ्लू थोड़े टाइम के लिए मास्क पहन लें ताकि वो वहीं पर उस बंदे के साथ वो ख़त्म हो जाए डिजीज़, ना कि वो आपके घर में बार बार किसी को, क्योंकि ये मेरे अपने घर में हो रहा है। मेरे यंगर ब्रदर ही गोज़ टू स्कूल, तो उसको कोई
अभी 8 दफ़ा फ्लू हो चुका है। तो बच्चों का हमारा दूसरा ये भी मसला होता है कि उनकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग नहीं होती है, क्योंकि एक तो ऑर्गेनिक फूड इतना नहीं वो खाते, ज़्यादा जंक खाते हैं, सनलाइट नहीं लेते, एक्टिविटी नहीं है। तो आप यू शुड मेक श्योर कि बच्चों को विटामिन डिफिशिएंसीज बहुत जल्दी हो जाती हैं। विटामिन सी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर इम्यूनिटी, और वो वैसे भी फ्लू में हेल्प करता है टू मेक यू फील बेटर। आपका जो भी सिम्टम्स होते हैं उनको जल्दी एलिविएट करता है। तो द बेटर थिंग टू डू इंस्टेड ऑफ जस्ट गोइंग स्ट्रेट टू एंटीबायोटिक्स इज कि थोड़ा सा आप एक बंदा बीमार होता है, दे नीड रेस्ट, उनको रेस्ट दें, सूप्स ट्राई करें, विटामिन सी दें उनको, तो दिस विल हेल्प देम हील फर्दर और जल्दी वो उससे ठीक हो जाएंगे। हमें कौन रेस्ट देगा पहले ये बताएं? थोड़ी सी तो एज मच एज यू कैन। हमें कौन रेस्ट देगा पहले ये बताएं? हम तो जो बड़े, चलो बच्चों को तो हम स्कूल से छुट्टी करवा देंगे, बोलेंगे बेटा तू आज आराम कर, चिल कर, लेकिन हम जो बड़े लोग हैं, लाइक आप अगर फर्ज करें काम करती, कहीं मैं काम करती हूँ, तो कितना कुछ हमें रेस्ट मिल जाएगा। ये बात आपकी बिल्कुल सही है। हमने तो फौरी तौर पर ठीक होना है ताकि हम वापस आ जाएं। तो ये मसला है, मुझे लगता है कि हमें अपनी डाइट पे काम करना चाहिए ताकि हमारा इम्यून सिस्टम थोड़ा स्ट्रांग हो जाए, हमें बीमारी जल्दी इफेक्ट ना करे। आई थिंक सो बड़ों के लिए ये चीज़ करनी चाहिए। बिल्कुल। अच्छा मुझे ये बताओ कि मोमिना, कुकिंग वगैरह का शौक है? तो ये बिजी तो बहुत रहती हूँ, कुछ करती भी हो, खाना बना लेती हो? हाँ जी जी। क्या अच्छा बना लेती हो? मैं पास्ता अच्छा बनाती हूँ। क्या बात। माय फैमिली विल अटेस्ट टू दैट। अच्छा, तो पास्ता अच्छा बनाती हाँ, हो? बनाना सब कुछ आता है, बट आई यूजुअली प्रेफर, क्योंकि माय मदर, मुझे उनकी कुकिंग बहुत अच्छी लगती है, तो फिर नॉर्मल जो एवरीडे खाना होता है वो मैं कहती हूँ आप बनाएं, और कभी टू गिव हर अ ब्रेक मैं कहती हूँ भाई आज मैं कुछ और बनाऊंगी, तो मैं कुछ स्पेशल ट्राई करके दिखाती हूँ। जबरदस्त भाई, ये तो मतलब मम्मा को ब्रेक भी दे देती है। अच्छा, इसके अलावा और क्या क्या हॉबीज हैं आपकी? मुझे रीडिंग का बहुत शौक है, और रीडिंग के साथ साथ मुझे ज़्यादा यही होता है, मैं आई एम अ वेरी क्वाइट पर्सन, तो मुझे होता है रीडिंग कर ली, कुछ रिसर्च कर लिया, कुछ पढ़ लिया। तो एक दफ़ा आई थिंक यू ग्रो अप वंस, तो फिर यही हॉबीज़ रह जाती हैं, या फिर कुछ रह गया तो यू स्पेंड सम टाइम विद फैमिली और आप उसी से खुश हो जाते हैं। म्यूजिक वगैरह? आई डू लाइक म्यूजिक। मूवीज वगैरह, ड्रामास वगैरह? वो शोज तो चलते रहते हैं बीच में, कुछ देखा, मतलब करती है मतलब वो भी साथ साथ चल रहा होता है। बट इट्स नॉट समथिंग आई वुड कॉल अ हॉबी, इतना फ्रीक्वेंट नहीं होता, वो बीच में थोड़ी बहुत चलता रहता है। अच्छा, मेरा ये सीन होता है, मैं अगर अपने बारे में आपको बताऊँ तो मैं पूरा दिन मेरा भाग दौड़ में चलता है, पूरा दिन, लेकिन रात का खाना जब मैं खाती हूँ तो मैं अपना एक फेवरेट ड्रामे है कुछ, तो वो मैंने देखना होते हैं, वो यूट्यूब पे मेरे लिए जमा हुए होते हैं कि भाई अब नई एपिसोड आई हुई है। सो वो मोस्टली हमारे हम के ही ड्रामाज है, मुझे बहुत पसंद है। तो वो टाइम मैं कहती हूँ ना मुझसे कोई बात करे ना मैं किसी से बात करूँ, तो वो जो ड्रामाज है वो मैं लगाती हूँ। मूवीज़ का टाइम नहीं होता कि रात को जल्दी सोना होता है हमें, तो मैं जल्दी से वो ड्रामा लगा के जब तक मेरा खाना वगैरह ख़त्म होता है तब तक मैं 2-3 एपिसोड्स देख चुकी होती हूँ। सो आपको ड्रामाज वगैरह, नावल वगैरह में तो इतना इंटरेस्ट नहीं, मेरे ख्याल से बुक्स ज़्यादा पढ़ती हूँ। हाँ, मैं ज़्यादा बुक्स की शौकीन हूँ। टीवी का ये है कि इतना ज़्यादा मुझे शौक नहीं है, कुछ देखना हो तो कभी लैपटॉप पे बंदा लगा लेता है और वो देख लेता है, या फ़ोन पे, तो इतना ज़्यादा मुझे टाइम नहीं मिलता कि मैं बैठ के प्रॉपर टीवी देखूँ या कोई शो फॉलो करूँ। हाँ, टीवी को मुझे भी नहीं आता पड़ता, मैंने बहुत टाइम हो गया नहीं देखी, बहुत अरसा हो गया नहीं देखी, हालांकि सामने लगा हुआ इतना बड़ा मैं नहीं देखी। खैर नहीं, हाँ मोमिना, हमारे प्रोग्राम की तवस्सुत से आप अपने कोलीग्स को, अपने दोस्तों को या अपने रिलेटिव्स को खास मैसेज देना चाहोगे? रिलेटिव से ज़्यादा आई थिंक एक जनरल मैसेज है, और वो यही है कि हम एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस पे बात कर रहे थे, तो प्रिवेंशन की तरफ जाएं, और ज़्यादा ये है कि अपनी हेल्थ की ख्याल रखें, और हेल्थ का ख्याल इस तरह कि ये नहीं सिर्फ बीमार हुए तो उस वक्त आप ख्याल रख रहे हैं, बट ओवरऑल इसको लाइफस्टाइल बनाएं। अपनी फ्रेश एयर का ख्याल रखें, अपनी सनलाइट का ख्याल रखें, न्यूट्रिशन का ख्याल रखें, और इसके साथ साथ ये कि अगर आप बीमार हो भी जाते हैं तो एकदम एंटीबायोटिक्स पे ना जाएं, कभी थोड़ा सा ट्राई करें कि आप बाकी कुछ देसी टोटके हमारे बहुत इफेक्टिव होते हैं, जो शांता पी लिया, सूप पी लिया, इन चीज़ों से आप कोशिश करें कि आप बेहतर हो जाएं, रादर दैन जस्ट जंपिंग स्ट्रेट टू एंटीबायोटिक्स, क्योंकि दैट कुड बी हार्मफुल फॉर यू। बिल्कुल सही कहा। थैंक यू सो मच मोमिना, आने के लिए, हमें इतना एजुकेट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आते रहा करो ताकि एटलीस्ट हमने जो अपना सेहत का सेगमेंट है वो मज़ीद हम अपने जो है नाज़रीन को बता सकें कि आप ये करें, ये करें, बिकॉज ये ज़रूरी है। अब ये मैं वही बता रही हूँ ना कि बाहर की कंट्रीज़ में ये चीज़ नहीं, मेरी बहन कही थी कि मेरे पेट में पता नहीं कि मैदे में इन्फेक्शन था, दर्द के मारे मैं बेहाल, एंड शी सेड कि मुझे कतारों में रोज़ आना खड़ा होना पड़ता, पूरा हफ्ता गुजर गया, मेरा वो ठीक हो गया, मुझे दवाई नहीं मिली। आई वाज लाइक बहुत अच्छा हुआ है। तो हमारे साथ भी ऐसा होना चाहिए। मुझे तो लगता है कि बल्कि मैं कहती हूँ कि ये सिर्फ उनके लिए जिनकी सर्जरीज होती है उनके लिए होनी चाहिए। मेडिसिन
बाकी जितने भी लोग हैं ना उन सब के लिए बस यही, तुम पेन किलर खाओ, गुजारा करो, पेन किलर गुजारा करो, इस तरह ही टाइम हमारा पास तो फिर हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो शायद स्ट्रॉन्ग हो जाए। ये भी बात आपकी सही है, सॉरी टू इंटरप्ट यू, लेकिन कुछ केसेस हैं जहाँ मेडिसिन को आप इग्नोर नहीं कर सकते हो, वो इफेक्टिव होती है, उसकी ज़रूरत पड़ जाती है, लेकिन मोस्ट केसेस में आप खुद से केयर करके आप उसको प्रिवेंट भी कर सकते हो। स्पेशली ये जो हमारे नज़ला, ज़ुकाम, स्टमक अपसेट, फूड पॉइजनिंग, इनको हम खुद से प्रिवेंट कर सकते हैं। तो इन केसेस में हमें एंटीबायोटिक्स पे नहीं जंप करना चाहिए। ऑब्वियसली कोई मेजर इशू है तो उसके लिए तो आपको मेडिसिन की ज़रूरत है, लेकिन तब भी आप केयरफुली लें, आप अपना कोर्स कंप्लीट करें और आपकी जो रह गई है मेडिसिन आप उसको फार्मेसी पे दे दें कि वो प्रॉपर्ली उसको डिस्पोज कर लें। बिल्कुल जी, थैंक यू सो मच मोमिन, आने के लिए खुश रहो। Thank you so much. ऐसे ही सबकी जो है सबको है आप जो अच्छी बातें सिखाएं ताकि एटलीस्ट लोग भी थोड़ा सा कुछ सीख सके। ग्राना गतन को वक्त शवदयो वड़ी शान दमी वल दमी ने वापस राजू चरतबल पलमत सिर्फ मुंगसरा उसे। जी ग्रानो कतन को इस लबयात आस्था पखैर पख्तूनख्वा से परीश हर कले वही ग्रानो कतन को पस हातम खबर उकड़े पस समाजी चकम दखल को सरा इमदाद कवल पखार दी पा मुझे खबर तरे उकड़े ता सो लाइव कॉल्स मखलूज हकीम लग्या दा पले भिंडई शुंडई बराबर जकीता सो पला चोर टाइम पाता शवल सा अपडेट ती तावल रेसिपी वाल पिंजे दी लकलास मीटर दी जर राता हुआ है। हाँ बिल्कुल परिश बात तंगा शमा पखले जगम बखले था त्यारो महादे इमले वाले बेंडे सासो मखम ऑलमोस्ट ते 10 to 15 मिनट पर नोट लगी वाले दलता मिसाल तैयारी की बल्कि देखिए स्पेशल कम बेंडे था आगा सो देखी वाले टोटल कम टाइम फ्रेम दा 15 मिनट पर नोट लगी 15 मिनट पास इंशाल्लाह दबा गार्निश तरह जो शाउट बुकम जी। थैंक यू सो मच जकी तासो मतलब अपडेट राख रहे दूर दूर टाइम लगी। खैर एनी हाउ गानों को तुमको प्रोग्राम के मुंह सर उस ढेर ज़बरदस्त खुद अंदर गाड़ी मौजूद थी, ढेर टैलेंटेड थी। अफगानिस्तान के यो मकाम दा यो नाम दा पाकिस्तान के हम खलक ढेर और सरमीना के ढेर इज़्ज़त वर के ढेर कदर कई लग लग प्रॉब्लम्स हम दिया और सर डिस्कस को फिलहाल जब दखल मिलमन तासर लिश को खुद शॉर्ट खोंडे इंट्रो का बेन पस पे बहुत सारे गप शप हम लगू और समझदार है खुद गाने बहम ते आवरू ग्रानो कतन को मा सरा मा पर राइट मा दे अव्वल नंबर मा मुझे मेहमान आस्ता शाकिर ताहिरी अगवा चकम द ढोलक बजाओ कई और चिकल वादब फंक्शन नहीं मेहंदी ढोलक नहीं बिया खुद नहीं तो राजे शाकिर ता हर कली वही सलाम शाकिर مننه زموږ سلام تاسو ته او تاسو د خیبر پښتونخوا تلویزیون سره لګم ډېره خوشحاله یم تاسو سره یم د خوشحالي ځای ده थैंक यू सो मच शाकिश तासु दल तरालो यो जहान में तासु मुझे प्रोग्राम की शिरकत तो करे ग्रानो कतन गो शाकिर व मुंग सराई खुदे वक्त अफगानिस्तान यो गट सितारा आजम जिदा से आवाज़ से डेर खो गवाज दा और ना सिर्फ अखबला खो गवाज दा बल्कि चिकम दो वल जामन दी अगर माशाल्लाह डेर टैलेंटेड डेर खो गवाजों ने लड़ी खुदे वक्त अगर खबर हो कम पाकिस्तान की दी तो मुझे मुँह लगे भाई पाकिस्तान के दे मौके मुझे फ़ायदा ते वालू राइट ना ग्रानो कतन को माँ सरादा यो फेमस अंदर खड़ा है यूनिस जिलानी साहब राजी चौगोता हर कले वही अस्सलाम वालेकुम सिंह तासो वालेकुम सलाम जम बल सलाम तासो वडांदे कोम साज टीवी लाइव शोरो लेदुन कोता माना तासो थैंक यू सो मच प्रोग्राम तरा तक para खुशहाल से अल्लाह पाक तसो इज्जतमंद की ग्रानो कतन को د دوی زوی ماشاءالله تاسو ته ما ویل چې لاست پروګرام کې موږ د دوی زوی راغلی واغ پر خو غواز د موږ پروګرام چې کوم د سیټ من ټول خلک چې کوم د سحر کې گرفتار کړي وخو فلحال تن به دوی مختمزدار کو د غانوي خود دو سرا وی بل زوی چې کوم په تبلیغ باندې د تاسو ډېر خپې جنې هغه د الیاس شیلانی راځي چې الیاس تمر کلی وایو سلامونه الیاس څنګه وعلیکم السلام مننه زما خپل سلامونه تاسو ته وړاندې کوم او تاسو چینل لیدونکو ته او مننه ډېر خوشاله یم چې نن دلته بیا هم ستاسو سره یو ځای थैंक यू सो मच इलियास زم خوشاله یم چې موږ پروګرام ته بیا رااله پروګرام ته ځاو راځنو خرات لګي خاګانو کتن کو خبر تر سلسله به سره سٹارټ کوو غانې هم تیار ما خو एक्चुअली د دوی ټولو مطلب چې کوم دا فن دا آرټ دا د خپل اوس افغانستان کې هغه نشي پرفارم کولای د ثینګ از چلته اوس مسلې مسائل ذاتي چکل راسه دا طالبان حکومت راغله نو ډیفینیټلی دغه غانا یا آرټیست یا شو بیز انټرټینمنټ د څه هم خلک ستاره دي تعلق لري هغه پر لګ چې کوم د مشکلات دي ستونزې دي ورته دیټس وای دو آنے جانا سلسله جاری او ساری دا او رائٹ ناو پاکستان کې لګ د ویزو ورته پرابلم هم دا
نو موږ خپل حکومت ته هم زه بار بار دا ریکویسټ کوم چې کوم خلک دلته پاتې شوي دي کوم خلکو ډاکومنټس تا چې کوم خلک الریډي دلته خپل ټایم سپینډ کړی دا خپل بزنس کړی دا یا خپل یو نام دا یو مقام دا هغه ته د دوه ویزه جاری کی چې اټلیست خپل زندگی خپل ژوند چې کوم د اسانه توګه باندې تیر کی وګړو کتونکو راځي سوال ورته ما یونس صاحب ته هغه نه پته کوم چې آیا دوی د خپل فند خپل زمون څنګه ټرانسفر کړی دا جی یونس صاحب تاسو ولوړو کې ماشومه ول راغله وړي خوږ आवाज نو دا ته د تاسو په خپل ورز د کړي دي کاغه دا تاسو فند مرسه کې ورکړه والا دا ازمن فن خو ورسې دي ځکه ازمان نکاح استاد نبی ګل هغه غټ استادو بیا زما پلار استاد جیلانی چې هغه د رباب استادو دغه سينو زخپل د زما ورسته الیاس جان او سویل جان دویم په دا فن باندې اوس بوخ دی کار کوي دا خبرې د زما یو بل زوی دی د درو کالو دی ها تاسو باور وکړئ چې د خوب راکینی بس اول تبلیغ اخلي د دې د ماخه دی چای وسکی یا مخو منځي اول تبلو ته کینی دا الیاس خو وسه غوسه کیږي ورته دا سې زره په آزاد دي چې پښتانه الیاس دا تبلیغ د پټه ساته هغه بیا څه پکې تبلو باندې هغه والا په زور ځنی اخلي نو دا تبلا بجاو کوي به تبلا پراپر بجاو کوي او چې لږ مود سم شو بیا اوس ناشتا کوم اوس چای ها زبردست لکه دا دوره وړکو خیر دی بس خیر دې په وینو کې ګرځي کنه بالکل ځکه چې کور کې ویني کنه خبر ته لګي چې د مزدار आवाज راوځي سبب دا ډولک پټکی دار دا تاسو ول چې کوم دا هم درنه پټکی خیر دی هغه کو زمم چې پروګرام چې یونس صاحب ول خو غواز وار وول چې لک تاسو هم لږ کو سحر چې گرفتار سو موږ هم پس کو سحر چې گرفتار سو ځکه چې غمی خبر یار چرته دي او خشي خبر لږ سبا کم دي ځان به خوشاله ځم پر ټایم وباسه ځکه خو موږ یونس صاحب دعوت ورکړه دا یونس صاحب که خسته خو غواز راته وای خبره ته ولګي په دواړه سرګو دا ولا غزل تاسو وایم خدای دې نوال خوښ ضرور تور سترګې خماري درته کړم لزاري تور سترګې خماري درته کړم لزاري د زړه زخم کاری تور سواستا پیاري د زړه زخم کاری تور سواستا پیاري سترګو جنگ را سره وکا تورې سترګې خماري درته کړم لزاري د سترګو جنگ را سره وکا تورې سترګې خماري درته کړم لزاري ملامت شم بیا به زه در سره ځم تورې سترګې خماري درته کړم لزاري د زړه زخم کاري شور سواستا پیاري د زړه زخم کاري شور سواستا پیاري
سترګې وړې خدای په مین کړم تورې سترګې خماري درته کړم لالزاري کچېرې غټې وي ولاړ وه څنګې دمه تورې سترګې خماري درته کړم لالزاري د زړه زخم مې کاري سور سواستا پیاري د زړه زخم مې کاري سور سواستا پیاري ډیر اعلی بھائی ډیر اعلی کمال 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 ډیر مزیدار و आवाज هم ډیر خوږ و خدا ډولک پکې ډیر زیات و ډولک پر ورور مې دوره افرټ وکړل کنه چې ځان باندې خوله راوستله خو ویله داسې ډول به توخه مې تاسو به ټول عمر یاد لرو نو واقعي ډیر خوند وکړه ډول تبلیغ هر سړي خپل خو زایم چې خپل چې کوم د افرټس ولګول خو تاسو لپاره یو سپیشل فرمایش راغلی ده بره نه فرمایش راغلی هغه وایي که بیبي شیرین راته ووایي نو زړه به مې خوشحال سي نو اوس یې ماته غوږ کې ویله چې بهی سپیشل فرمایش ته که موږ ته یونس صاحب په خپل خوږ اواز کې بیبي شیرین راته ووایي نو یونس صاحب اوبه وایو ورته وایم کمال د جیو بیک بیک فرمایش زور څوک نه لري که نه بالکل او باید ورته ووایو او دا سپیشلی موږ آفس ول خلکو فرمایش وکړه چې دا هغه یو دغه ته چې د دوستانو فرمایشونه ووایي ضرور جی ضرور تھینک یو جی خوشحال اوسئ بیبي شیرینې تیرے گلے کمال وکړی دی زبردست دی دا امید لرم چې چا موږ دا فرمایش کړی وه هغو به دا خوښ شوی او ډېر زیات خوږ اواز او ورسره تاسو الریډي مطلب پوره تیاری لکه فرمایش خو مې آن د سپاټ وکړی تاسو خو تبلیغ هم ردم ورسره برابر ده بھائی خو ډولک چې خو ایکسپرټ دی
ډېره خوله در باندې راځي لکه ما ته لږې سخت زور غواړي ده لا نه زما طبیعت لږ خراب ده طبیعت دې خراب ده زکام مې لږ دغه د دې ښه لپاره چې جلالي صاحب سره ما واده ویله کړی به دې که نه لږ به دې میډیسن خوړلي و آرام به مو در کړی دا و خو ډېر ښه دی چې دې لږ خوله وکړي خپله سمیږي ښه ماشاءالله ما ته خو لږې لکه زور غواړي طبله خو خلک چې لږ ستړي شي او خوله په راشي خلک دوايي خوري چې خوله بیا په راشي او ټمپریچر کوز شي که نه د دې زکام سم شي که نه جلالي صاحب راته وویل چې سیده راځه چې یو او زه د دې نه یو ډز مننه ورکړو چې یو ډز ورکړو ټیک به شي طبیعت به دې ښه شي یاره بخښنه غواړم ما ته نه پته نه، دومره نه، سخت نه کوم. اوس خو طبیعت ټیک ده که نه او نه څه مطلب ضرورت څه کېږي چای ما کې هوس نه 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 و مسکل که طبیعت نه وي ښه میډیسن در کولی شم ما سره ټول میډیسن پراته دي ښه ستا دی ډېره ښه ډېره ښه ښه دا به راته ووایې چې تاسو یونس صاحب چې پاکستان کې ډېر ټایم نه ماشاءالله پاته کېږو او موږ الیاس چې کوم دا کله کله خفه شي چېرې دا وایزول مسلې راته جوړې شوي دي الیاس ته راته دا ووایه چې مطلب تاسو خو ډاکومنټ شته که نه هر څه دي نو ته باید دا پولیس ورته جواب ول نه ورکړې چې ما سره خو هر څه شته خو هغوی خو وایي چې هر څه شته خو دا ویزه نشته تنګول کوي خو ورته ویزې ته مو اپلای کړې ده که نه اپلای مو کړی ده هغه م ورته ښکاره کوو خو بیا هم تنګول کوي دوی ځکه پته د دا پیسو اسلام آباد پولیس لګیا تاسو ته گئی او ها ها کپی یونس دی صاحب والا ټوکانه مشته هر څه شته موږ به ورته ډاکومنټ ښکاره کړو چې دا زموږ ډاکومنټ دی وایي نه تاسو دغه ویزه باید نو ولګوئ ته شکل نه خو نه ښکارې افغانستان والا د پښتون ښکارې پښتانه خو دلته دی هلته دي خو خبره خو یې واده نو ته ورته وایې زه خو پښتون یم سره نه غواړي بیا د موسیقي سرات نشته موسیقي خو سرات نشته او ته بس ته کار ورته ښکاره چې زه سنګر یم زه طبله بجاو کوم زه کوم ته ورته پاکستان پښتون یم یار سره نه غواړې ورته وزیرستان نه راغلی یم هلته پاته کېږم نو ته خلکو ته ولې وایې چې زه افغانستان نه راغلی آی ډي کارت راکړی چې داسې یو کارډ هم ورته ملاو شي چې دی دا داسې یو ځای کې کار کوي خو نو بیا ته آی ډي کارډ اوسه پورې نه جوړ کړی دلته خو دنیا افغانانو خپل آی ډي کارډونه جوړ کړي دي خپل کاروبارونه کوي ماشاءالله نه نه هغه پاکستاني آی ډي کارت غواړي پاکستاني نه زه ته وایم که نه چې نه نه تا پاکستاني ویل چې زه دا الیاس جان وایي چې زه د وزیرستان یم هغه وایي چې آی ډي کارت دې بیا راکړه پاکستاني ورته یې ورک شوی ده ورته یار اف آی آر په کړی سره نه خو غواړي خبره دا ده چې کاش هنرمندانو دروغ ویلی شوی دا خبره ځکه هنرمند که سر هم ځینې پرېږدي هغه خپل رښتیا وایي چې زما دا فن دي او زه درواغ نشم ویلی اوس څه به بیا کوې چې پولیس بیا والا او مخ ته خو سړی هېڅ خبرې نشي کولی بس هغه خپل خبرې کوي او خپله ټوله سیسټم چلی که نه لکه هغه خېټې پر باسلي او ډنډه به یې نیولي اشاره ته رښتیا رښتیا وایه خیر دا مسلې مسایل به چل الله دا ویزو والې مسلې سره حل کړي ځکه چې ما خپل ډېر ملګري دي فنکاران دي افغانستان نه اوس واپس راتګ غواړي اول تلي به غریبان کار لار پسې اوس واپسې ډېره مشکله ده هغو والا هغه ما ته لګیا دي چې یاره حالات ډېر خراب شوي دي خو انشاءالله دا چې کله الیکشن وشي حالات لږ سازګار سي خدای به هر څه موږ لپاره آسان کړي صرف تاسو لپاره مسلې دي پاکستان خپل خلک هم ډېر پریشانه دي لکه روزګار مسلې دي ورسره که تاسو ګورئ الیکشن نسته نگران حکومت روان ده دلته هر سړي ته خپل کاروبارونو مسلې دي هر چاته الله پاک به انشاءالله ډېر زر 8 فروری نه بعد به حالات ماته لګي چې سټیبل بشي ښه بشي خراب بشو یونس صاحب تاسو پر تاسو هغه بل زوی ماشاءالله ډېر زبردست سندرغاړی ده نو هغه څه وایي چې هغه به افغانستان ته واپس ځي او که پاکستان کې پاتې کېږي زمونږ خو تګ افغانستان ته اوس ډېر مشکل دی او امکان هم نه لري نو مونږ غواړو چې فلحال خو همدلته پاتې شو او که چېرته زمونږ غږ څوک اوري چې مونږ دې ځای نه بهر ته لاړ شو چې موږ خپل هغه خپل سیستم سره مطلب پاکستان تاسو بهر ملک ته لږ غواړو او دلته هم زمونږ دپاره ډېر سختۍ دي افغانستان خلکو لپاره خو ډېر اسانه نه دي وایي خلکو لپاره خو ډېرې اسانتیاګانې شته فلحال خو زمونږ دپاره ډېر مشکلاتونه دي چې دلته چا زمونږ سره کوم مرسته یې نه دی کړې په مونږ خرچې شته د کور کرایې شته او دا کوم روزانه خرچې کېږي ماشاءالله مونږ کور کې 11 تنې یو نو دا ټول مشکلاتونه دي د دې تعلیم د دې درسونه د دې هغه کوم نور مشکلات صحیح نو ما دا ویله چې که تاسو کوشش وکړو که نه چې ورسره لایک بهر ملک ته تلک پاره نو تاسو لپاره خو اساني شته ځکه چې ما ډېر خلک ولیدل ډېر غریب تاسو خو ماشاءالله ډېر تعلیم یافته م یو خپل یو هنر لرو خپل مقام لرو خو سټیل مطلب یو نثار کې مونږ دغه کړي دي مونږ ته ټوکنې راکړي دي خو هغه ټوکن هم څوک پوښتنه نه کوي بس ډېر ښه ټیک شوه الله دې بس بهتري تاسو په راولي او پروګرام ته راتګ پاره یو جهان مننه ډېر خوند وکړی
ما طبیعت هم دغه خراب او ټمپریچر می خو تاسو دا غانه می هدا لازم بالکل حشاش پشاش لما انشاءالله دیو جهان مننه ان شاء الله د مسلې بزر تر زره حل شي پریشانه کې شم زکی والا ریسیپی هم ګران کوتن کو ډیش اوټس لا فلحال ټایم بالکل ختم سله ان شاء الله که سبا ژوند و تاسو سره بیا ملاقات کی سبا پر ما تا زکیتا موږ پورا ټیم تا دی وخت شاکر تا یونس صاحب تا او الیاس تا ورکو اجازت الله حافظ پاکستان زندہ باد